Yukarı aşağı. Ali kapadı sakti garmayı ki ciddi daha kar ki. Nette de geki gina. Daha kusam uğur ravari giyor. Han. Takam dedi lo saramunga muhteu. Takam makawa. Sta kar kiyi. Aga nur mazduran çişu. Han aga iwe garmi da. Aga to lal. Aga tısa ke dalta ta garmi ne ki? Yara khan garmi da majburi da. Humu khpada dipti mandara isara kau. Mananan sabay mandari mi mandari nishta. پدہ دا خبر پری دا مولی دی چڑیر پس خا گرمی کی لگے وی او کار دی کولو اون ول دا بوتل اسکا ہاں دا سخ کار لگا تا چ ما پوری خندا کی خان زستارے و خبر من لے شم خان خدا ز نشم کولے ما تا دی لا اجازت نہ دے کر او خان دی رمضان رو میشت کی زرو جی نشم کولے او تم رو جی نسا خان خدے دل دولت دیر کڑے دے عزت دار کڑے دا خو وجود دار کڑے تم رو جی نسا خان ہمیشتا دا یو لاس مشتی مونږ خور دا یو مش مونږ خدای الله رسول دی چې دې کې دا روجی خور نو ګناه ده خان هغه بس دا پیسی دی والا او زستا چټو شو ها یا اللہ نماسو گناہ کا والا یا اللہ ماں باپ کا یا اللہ توبہ میں تو بیا بچا تو چل نو کم یا اللہ ماں باپ کا یا اللہ ماں باپ کا نماسو گناہ کا والا یا اللہ یا اللہ ماں باپ کا